یو نخه د قیامت د ذکر شوی ده په حدیثونو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې چې د جمعتونو نه به لارې جوړې شي، خلک به پې تیریږي را تیریږي او مونځ به پکې نه کوي. په دې باندې دلیل امام طبراني رحمه الله یو حدیث راوړی د انس بن مالک رضی الله عنه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم علامات ذکر کړي دي من اقتراب الساعه. یو نخه پکې دا ذکر کړي ده چې سپومۍ به د یوې ورځې او ښکاري به د دوو ورځو، دا به په خپل ذکر تفصیل لازي. یو نخه دا ذکر کړي ده وان تتخذ المساجد طرقا، او د جمعتونو نه به لارې جوړې شي. وان يظهر موت الفجأة، او اچانک مرګونه به عام شي. په دې ځای کې د اچانک مرګونه او د سپومۍ دا مسله ده او په خپل ذکر راځي ده ځان له یو نخه غرضي خبره او مقصدي په دې حدیث کې هغه دا وه چې وان تتخذ المساجد طرقا، د جمعتونو نه به لارې جوړې شي. یو بل حدیث امام طبراني امام ابن خزيمه او امام بيهقي رحمهم الله راوړی دی، د عبدالله بن مسعود رضي الله عنه روایت دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی من اشراط الساعه، د قیامت په نښو کې یو نښه دا ده ان يمر الرجل في المسجد لا يصلي فيه ركعتين، چې یو سړی به په جومات باندې تیریږي او دوه رکعته مونځ به پکې نه کوي، صرف به پې تیر شي. او دا زموږ په زمانه کې دا نښه ښکاره شوې ده، ښه واضحه، چې جوماتونو نه لارې جوړې شوې داسې لکه بعضو جوماتونو کې مکتبې جوړې شوې دي د کتابونو لپاره، نور داسې دینی پروګرامونه پکې جوړ شوي دي. نو دا خلک دي جومات ته وزي، له جومات نه وزي او راننوزي، خو مونځ پکې دوه رکعته نه کوي. عام جوماتونو کې نن سبا ادارې جوړې شوي دي، مکتبې پکې جوړې شوي دي. نو هغه بس چې څوک دغه مکتبې له راځي یا دغه ادارې له راځي، جومات ته راننوزي او بیا ځي. او دغه شان جوماتونو نه لارې جوړې شوي دي په دې چې نن سبا والعیاذ بالله جمعتونم د سیاحت لپاره جوړ شوي دي. نو هغې لپاره دا کوم خلک چې چکرو له راځي راشي، نو دغه جمعتونه ګوري، تصویران پکې وباسي. لکه زموږ په ملک کې داسې جمعتونه شتي، پای کې یو جمعت فیصل مسجد دی په اسلام آباد کې، غټ جمعت دی، هلته خلک چکرو لم راځي، زنانه نارینا اول چې تصویران وباسي. په ترکیه کې داسې ډېرې جوماتونه دي چې خلک له سیل نه راځي، دغه شان نورو مسلمانانو ملکونو کې هم شته. او دا حرام او ناروا کار دی. جوماتونه دا د الله سبحانه وتعالی د عبادت کورونه دي، دا د سیل سپاټو ځایونه نه دي چې ته به دلته راځي او بیا زرانه ورسره وي او لباسیم هغه لباس به اچولی چې هغه به د شریعت خلاف وي، او بیا د شریعت خلاف کارونه نو هلته به بیا تصویران وباسي. دا درې جومات بې قدري ده، بلکې دا خو لا پرېږده، مسلمانان خو دننه ځي راځي دې کار دپاره. نو بعضو ملکونو کې جوماتونو ته یهودو نصارا هم دننه ځي د سیل دپاره، د انګریزانو ده او د کافرانو د الکان او جنکی او کیمری ځان سره راغستي او جوماتونو ته ځي، د دې لپاره چې موږ هلته تصویران وباسو او موږ بیا خلکو ته وښایو چې داسې یو جومات و. دا هغه خبره ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته اشاره کړې ده چې د جوماتونو نه به څه جوړ شي، د جوماتونو نه به لارې جوړې شي، خلک به پې تیریږي را تیریږي، هو مونز به پکې نه کوي. یو حدیث کې داسې مرازي امام طبراني رحم الله راوړی، د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما روایت دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا تتخذوا المساجد طرقا، جمعتون نه لارې مه جوړوئ چې تاسو پسې تیریږي را تیریږي، الا لذکر او صلاة. جمعت کې خو یا د الله ذکر کیږي یا پکې مونځ کیږي، دې دپاره خو نه چې لارې دې جوړې کړه او خپل کارونه به کوه.
او بیا پکې مونځ مه کوه. نو دا یوه نښه شوه. کومه د جوماتونو نه به لارې جوړې شي، او دا هغه نښو کې ده چې دا په وړو نښو کې ده او ښکاره شوې ده.